بسم الله الرحمن الرحیم. زه حسین علي ستاسو قربا د احساس پروګرام سره حاضر یم او نن زموږ سره هغه شاعران موجود دي چې کوم ګمنام شاعران دي او هيري دي او زمرد دي د سواد پرې سیمه او د سواد بچي دا پیژني او مشران کشران هر یو دا پیژني او خو که پټي نو د ټي وي د سکرین نه پټي د وزیر اعلی او د مشرانو زمون چې کوم مشران دي دا هو د نظر نه پټي او موږ بستاسو د دوی سره بستاسو خبرې اترې کو او چې دا تاسو چې دا سوي د دوی حال څنګه دی دوی ژوندۍ څنګه تیرای د دوی شاعرۍ سره کله لګاو پیدا شو او څونه عمر وشو سپینګری شي دی پکې او سبکې لازوانان دي او سبکې لا تو د ګیروالي خو موږ د سره تاسو دا اوس تعارف کومه. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو نوم وخت روان او تاسو د کوم ځای اوسیدونکي یې؟ منګه درنګ محله. او تاسو څونه عمر وشو چې تاسو د دې شاعري کوئ؟ واخه د شاعري خو زمونږ ډېر شوی دی خدا زما چا سره تعلق راغلی هغې نه بس شاعري زما جوړه شوې ده لکه او شاعري کول ما دا شعر ویلو چې کله اوبه وینم ربه هغه یار بیا کله ما سره یو ځای به شي دوبار بیا. ماشاءالله ماشاءالله. او تاسو باندې کتونکو ته تاسو به نن دې کتونکو ته کم شعر ډالۍ کوئ؟ ستاسو خوښه ده چې څه ستاسو خوښه بس چې تاسو د سواد په سیمه د سواد د خلکو مینه محبت دی ستاسو سره او تاسو دا لکه په تاسو کم لګي هغه شعر ورته ډالۍ کوي. نو زه خو به دا ووایم چې د مینې قدردان چې چرته دي مشران که کشران چې چرته دي او چې د مینې په نظر ما ته راګوري معلومیږي مخلصان چې چرته دي. دقه مې ډالۍ صرف قطع. او تاسو لکه څونه عمر کې تاسو دا شاعري شروع کړې ده؟ زما خیال دی چې د 15 کال پلا ان شاء الله. 15 کالو په عمر کې؟ خو ما ولا توجه زیاته پدې نه چې اکثر بیماری او تغه یو کنه تاسو چې ځوان وای کنه ځوان وای لکه تاسو په کم ځای کې شعر نه وی لکه کور کې بناس وی دکان کې بناس وی؟ نه زه ما خو د جوړول لپاره سزا نه مقرر کپلار مطلب نو را بلراله شاعري او که کور به ومنم چې را بغلنو وایلا به مې لکه. او تاسو لکه وس بیمار هم یې کنه تاسو؟ او بیماری ماجی لکه بیماری دی خو ډېرې دي خو خدای دې خیر کړي. او تاسو عمر به تقریبا څو کال یې؟ نو 42 می پیدایښت دی نو اوس دغه معلومات په تاسو وکړئ. 42 پیدایښت دی تقریبا د ساکم اتیا کال عمر وي تاسو؟ وکم اتیا کال عمر دی تاسو؟ او دقه تاسو خو ډېر سپرلي خزان هم لیدلي او بهار به هم لیدلي. بس خوشحالي مې هم لیدلې دي او پریشانۍ مې هم لیدلې دي. هغه ډول به هم لیدلې پخوا ساده ژوند و ساده زندګي وه او مشران خلوص و مینه او محبت و. بالکل د یو بل سینه بازار یې د یو بل په ګرانېدل او خوشحالېدل او د یو بل ته بازارېدل د یو بل ته به په ځانه ګټل ډول باندې دې څه خیال دی؟ دې ډول خو کوټې ته ورځې خو دا ده چې پیسه لکه اسره شوې ده او کیسه نقشه کوله شوې ده مینه او خوند نشته. نه اوس پیسه چې وي نو کار کېږي چې پیسه نه کار نه کېږي. نو دا خو هر څه ډېر دي په دې دور کې او په هغه دور کې خو هېڅ هم نه و. نو دې ډول کې هر څه ډېر دي. صرف دغه یو نیمه ده چې مینه نشته نو مینه نشته مینه نشته مینه نشته مینه نشته. او لکه حکومت چې دا 1,000 روپۍ منظوري کړي دي کنه د شاعر لپاره
لکه شاعر چې شاعري کوي د سوات د شاعرانو دپاره د خیبر پښتونخوا د شاعرانو دپاره هغې کې تاسو ته میلاو شوي دي یا ستاسو پکې څه شوي ده د زمانه تپوس شوی دی او نه ماته دغه شی میلاو شوی دی چېرې ته څوک یې د کوم ځای دا خو هرې سړي ته میلاوي کوم چې شاعري لکه تاسو د سکرین نه غیب وای او د اخبار نه غیب وای او لا چا لیدلی نه دا امید شته چې آینده به تاسو به دا حکومت صوبایي حکومت به تاسو په خیبر پښتونخوا هغه شاعرانو په دغه کې واچئ چې هغه د میاشتې ماهانه جوړه کوي هغې خپل ټول جوړ کړو ګورې نو که موږ پکې اچولی شي نو حق خو ستاسو دی جی صحیح خبره حق دی چې وشي که نه تاسو ولیدو ګرانو کتونکو تاسو سره موږ یو داسې بابا مخاطب کو چې د هغه کم 80 کاله زندګي ده 15 کاله هغه په شاعري 15 کاله په عمر کې شاعري شروع کړې ده که په دکان کې هم شاعري کړې ده که په محله کې شاعري به کوله په لارې بدلو شاعري به کوله او بچي ته به د هغه په نوم باندې شاعري کوله یو معشوم و د خپل نوم وي هغه به د هغې نوم په نیم شاعري وکړه د هغه په ښکلی نوم به یې ولې ښکلی وستایو خو د هر انسان د هر معشوم د هر لوی او ځوان بوډا نوم خو ده وستایو خو لکه د ده دا نوم چا ونه ستایو د ده دا نوم ځکه چا ونه ستایو چې بختروان مستانه ستاسو نوم دی بختروان مستانه بابا د رنګمالۍ هغه په بیمارۍ کې دی او په غریبۍ کې دی او لکه په دې کې چا تپوس یې ونه کو نه صوبایي حکومت تپوس وکړو نه د دلته چې کوم د کلچر او د شاعرانو هغه مشران دي موجود دي په سوات کې هغه هم د دې مشر تپوس ونه کو چې آیا بابا ته په کم حال کې سیاست څنګه دی یا تپوس داسې د خولې هغه تپوس یې ونه کو په هغه دې ضروپو کې خو د دوی سم ونه کړه خو لکه هغه تپوس یې تش ونه کو مسلمان چې بیمار شي نو بل مسلمان د هغه بیمار پوستی لځي نو الله پاک فرشتي چې دی هغه د سهار نه ماښامه پورې د رحمت دعاګانې کوي د ماښام چې لاړ شوی د سهاره پورې د رحمت دعاګانې کوي خو لکه موږ د رحمت د دعاګانو نوم ځان محرومه کړی دی تش د بختروان صاحب مستانه هغه صحت تپوس هم چارنګمالۍ ته دکړه ونه کړه چې راغلل او د دې مستانه بابا تپوس یې وکړ زه د حکومت زموږ خپل وزیر اعلی دی د سوات خپل وزیر اعلی راغلی او زه د هغه نه دا امید ساتم او تمه دې ساتم چې دا بختروان مستانه بابا علاج او د دوی لپاره کم 10 روپۍ چې د شاعرانو لپاره منظوري شي د لپاره منظوري شي دا تپوس وشي او زه د وزیر اعلی نه دا مطالبه کوم چې دا 10 روپۍ دا د مستانه بابا هم حق کي دو کم 80 کال په عمر کې دی او د بیماری دا څوک لکه بچي لري نشتی دوریان لري نشتی چې لکه د بچي زلمی چې د خپل پلار خدمت وکړي او لکه د بچي نشتی بیا سره یې دغه نه د ولیدونو سره اوسېږي او ولیدونه پې هم ډېر مین دي خو لکه حکومت له پکار دی چې د ده د صحت او د ده د خرچو او د دې ذمهواري والي او د ده باندې رحم وکړي مستانه بابا د هغه د ته څه لکه مطالبه کوي چې لکه چې تا له وکړي څنګه محمود خان د مټې زموږ وزیر اعلی دی د سواتو د سابق KPK وزیر اعلی دی خیبر پښتونخوا حاجي زمن د سرحد وزیر اعلی محمود خان خیبر پښتونخوا وزیر اعلی خیبر پښتونخوا دی چې خیبر پښتونخوا دی لکه نور خو په ځلا دی بالکل نو هر هغه سړی بهتر دی چې د غریبو څوک خیرخوا دی خیرخوا ډېره مننه ډېره مننه د مستانه بابا له خوږو خبرو نه بس زه دلته یو بل زموږ موجود دی
ملنګ احسان الله صاحب یو شی بل شی یادېږي خو د ملک او د دغه چې کوم عبرتناک یو شاعري که نه هغه تاسو سره ده خو لیکن هغو توجه داسې خلکو نشته د حکومت په ده باندې نشته او د هغه باندې نشته تاسو په دې په باره کې څه وایي چې بسم الله الرحمن الرحیم اول د ټولو نه مخکې خبره خو دا ده چې دا شاعري ما تاسو ته مخکې ځل ذکر کړی و چې دا یو فن دی فن که نه جی او دا قدرتي الله پاک انسان له ورکوي دې ته د الله شاګردان وایي استاده صاحب دا زموږ مشر دی بنیادي اولنی استاد بابا شاعر بابا داسې زموږ د فقارۍ چاند احسان الله دی شمس الاقبال شمس صاحب د سیدو جی که نه دا زموږ مشران دي زموږ اسلام دو کوي صحیح په هر حال لکه اصل کې موږ د دې تصوف سره تعلق ساتو او د بابازار باباجي مرید یم او په طریقت کې په نقشبند کې نو زه به تاسو ته دا څه ووایم چې په هغه باندې ما یو کلام لیکلی دی یادونه دا عنوان دی یادونه زه به تاسو ته هغه وګورم وایي د لیدو او د کتو مخونه لاړل ساره صاحب ټیک دی جي د لیدو او د کتو مخونه لاړل ډک د مینې محبت وختونه لاړل چې چمن و پې ښایسته د خوشبویانو چې چمن و پې ښایسته د خوشبویانو د چمن نه رنګارنګ ګلونه لاړل او شیخ مرشد د مرغزار بابا وفات شو شیخ مرشد د مرغزار بابا وفات شو زما هم پسې د خولې اهونه لاړل او رو روزي د مرتبې خلق روان دی رو روزي د مرتبې خلق روان دی ستر ستر خلکو ته زما خیالونه لاړل او مرغزار په باباجي باندې آبادو مرغزار په باباجي باندې آبادو هی افسوس چې نن زاړه یادونه لاړل او د علم د غر خپدي کاڼي ګوټي د علم د غر خپدي کاڼي ګوټي د دوی خواله چې راتلل لالونه لاړل او زم د ملنګ احسان الله پسې حق ترخ شو د ملنګ احسان الله پسې حق ترخ شو چې د خولې نه یې خواږه خوندونه لاړل چې د خولې نه یې خواږه خوندونه لاړل نو شاعري خو یو لږ غونډه کې نظم ورته بل ووایو د دې وخت د زمانې مطابق به ووایو پاتې نه شولو ادبار د چا په چا اثر نه کوي ګفتار د چا په چا او بې لانه چې په مینه ورله نه کړي کله پېښ چې شي سکار د چا په چا طالب صاحب کله پېښ چې شي سکار د چا په چا او سندیلان په دنیا ډلې ډلې ګرځي سندیلان په دنیا ډلې ډلې ګرځي ولې نه لګي ګزار د چا په چا او دا کوشش کوي د سره چې کوس کم دا کوشش کوي د سره چې کوس کم غم په سر چې انبار د چا په چا د سید ملک احسان زړه غواړي چې خواږه لګي اشعار د چا په چا موږ نن اوس مستانه بابا نه یو څو خواږه خواږه شعرونه خپل واورو چې هغو خپل متعلق باندې څه شعرونه د ملک د تاسو کتونکو ته ډالۍ کوي اعتماد پر پکار دی د بادب اعتماد پر پکار دی د بادب او دغه یو پروردګار دی پوره کوي هر مطلب او هم رحیم دی هم کریم دی هم عظیم دی ذکر کیږي هر وخت پروز و شب ذکر کیږي هر وخت پروز و شب او هر بنده دی خدای په دغه باندې مشغول کی چې په ذکر د الله یې خوځي لب سبحان الله سبحان الله ماشاءالله او بې پردې دي نشي هغه چې خیرخوا وي د ناچارو بې پردې دي نشي هغه چې خیرخوا وي د ناچارو بل هغه سړی چې کوشش کوي د روغو لارو او په دعا چې ویرم شوی وي خوشحاله په دعا چې ویرم شوی وي خوشحاله پټ ساتي پاک الله د براګه نظم به ووایو وایي نه پوهېږم چې دا وکړم که دا نه پوهېږم چې دا وکړم که دا پوه نه شوم په دا رنګې سودا
او د سویرات په پل چې نه یم پورې وتی تر هغې پورې به ونه کړم خندا او په عمل باندې به ټول له حد ښایسته کړم بچپنه شم په ابۍ او په دادا او څومره پوهه چې لرم هم را لرمه نه په دې یمه چې دا وخورم که دا او د چا کار په لږ صحت کې زما ونه شو په ژوند کې په رازونو د زړه پوهه دی الله او د دنیا په غم کې هر وخت جړېږم د آخر په کار مې ونه کړه جړه او پس ته هغه نیک بنده به رانه جوړ شي که مې وکړله د خدای سره سودا او په خپل شعر چې په خپله عمل وکړي بیا به اثر په خپل شعر چې په خپله عمل وکړي بیا اثر به یې په بل وکړي وینا زه چې ونیسم زمری ګیدړ ښکارېږي دستانه صاحب زه چې ونیسم زمری ګیدړ ښکارېږي زه ملنګ احسان الله منم د چا دا مثلا بابا جی تاسو اوس موږ ته د نوي نسل کلتور ته څه پیغام او د ورته وي په شاعرۍ په شکل کې وي او ډالۍ کوي ورته کشرانو ته ښودل غواړي ادب او په ادب سره موندلی شي پاک رب او چې ادب په چا کې وي کامیابي ومي او دا خبرې مې دې کړې د مطلب ماشاءالله ماشاءالله دا اوس مستانه صاحب خدای رحیم دی خدای کریم دی خدای عظیم دی او خیر ترې غواړي عام و خاص په روز و شب او مستانه بختروانه خدای دې بل شه مستانه بختروانه خدای دې بل شه او خدای دې سر کړي چې ته څه لرې مطلب خدای دې سر کړي چې ته څه لرې مطلب ډېره مننه ډېره مننه موږ پروګرام اختتام ته رسوو او موږ په اخره کې د مستانه بابا جي نه دعا یو تاسو دعا موږ ته راوړئ مستانه صاحب دعا وغواړه بس دی لویه خدایه ځنکدن په موږ اسان کړي ځنکدن کې سلامت زموږ ایمان کړي آمین او هر مشکل زموږ حل کړي پاکه خدایه ته پوره د هر بنده د زړه ارمان کړي آمین او نه غریب یې او نه مسکین یې نه بې جواکه موږ لره د خوشحالۍ په دو جهان کې آمین او دا دعا درنه هردم غواړي احده سوال منظور د مستانه بختي روان آمین